د خوست ملي رادیو تلویزیون درنو لیدونکو او اوریدونکو سلامونه مینا او درنښت میمنه. هله دا چې تاسو به جوړ وای لکسر واچ تاسو پیګی په دې ورستیو کې په ګرد هیواد کې د کلوراتو یا ګرز بندیز لګیدلای دی د کورونا وایروسي ناروغۍ د لومړنیو تدابیرو په مخه باندې. نو په همدې اساس باندې د خوست پوهنې ریاست په چوکاټ کې د خوست ملي رادیو تلویزیون سره د یو لړ توافقنامې په ترڅ کې دا په ډاګه شوي ده چې دوی به په آنلاین ډول سره د زموږ زده کوونکو ارتباط له درسونو سره قایموي. دوستانو نن ورځ زموږ د درس ټولګی دی اووم، او نن ورځ مو د اووم ټولګي د لومړني فصل موضوع ده حجره، او زه پخپله زاهدالله زهين یم. رزو د نن ورځ تدریس ته مخکې لدی چې مونږ په حجره باندې بحث وکړو، لومړی باید موجودات وپیژنو. په ګرده نړۍ کې څومره موجودات وجود لري، د هغوی تقسیم، د هغوی ویش په دوو لویو برخو باندې شوی ده، چې یوې برخې ته ژوندي موجودات ویل کیږي. بله برخه د موجوداتو هغه د غیر ژوندیو موجوداتو په نامه سره یادېږي، غیر ژوندي موجودات. اوس د دې لپاره چې د ژوندیو او د غیر ژوندیو موجوداتو په توپیر باندې وپوهیږو، نو غواړو د ژوندیو موجوداتو تعریف وکړو. ژوندي موجودات کوم موجودات دي؟ تعریف او ټول هر هغه موجودات چې وکولی شي وده، تازیه، تنفس، اطراح، ترمیم، د انرژی تولید، او نوری حیاتی کړنی سر ته ورسوي، دا ژوندی موجودات دي. دویم، غیر ژوندی موجودات عبارت له هغو موجوداتو څخه دي چې هغوی دا او دې ته ورته نوری حیاتی کړنی سر ته نسی رسولی. یعنی برعکس د ژوندیو موجوداتو، د غیر ژوندیو موجوداتو خصوصیات دي. د ژوندیو موجوداتو بحث یا د ژوندیو موجوداتو څېړنه یا د ژوندیو موجوداتو تشریح د کوم علم په واسطه باندې کیږي؟ د بیولوژیکل ساینس په واسطه باندې کیږي. بیولوژیکل ساینس ژوندي موجودات مطالعه کوي. غیر ژوندي موجودات د فزیکل ساینس په واسطه باندې تر بحث لاندې نیول کیږي. فیزیکل ساینس. راځو مونږ په دغې برخه باندې بحث نه کوو، ځکه له دې سره کار نه لرو. دا چې زمونږ مضمون بیولوژي ده او د ژوندیو موجوداتو نه بحث کوي، نو غواړو چې لومړی د بیولوژي تعریف ترسره کړو او وروسته بیا د بیولوژي د ژوندیو موجوداتو اساسي واحد چې حجره ده هغې ته مراجعه وکړو. بیولوژي کوم علم دی؟ بیولوژي تعریف کو. بیولوژي هغه علم دی
چې د ژوندۍ موجوداتو جوړښت خواصو د دوی د فعالیتونو یا دندو او همدارنګه د دوی د استوګنځي څخه بحث کوي. په لنډو کې موږ ورته تعریف لرو چې بیولوژي هغه علم دی چې د ژوندیو موجوداتو څخه بحث کوي. په لویه کې د ټولو خصوصیاتو ذکر کول د بیولوژي هغه دلته وخت نیسي، نو لازمه مو دا وګڼله چې داسې یو څو نکات، یو څو هغه مهمې نقطې چې لازمه ده د بیولوژي په تعریف کې ذکر شي هغه مو راواخیستې. دوستانو، اوس غواړو چې اوس دا ووایو چې د نړۍ چې څومره ژوندي موجودات دي، د نړۍ چې په هر کنار کې دي، د ټولو جوړښت له یوه واحد څخه شوی دی چې هغه واحد حجره ده. اوس په حجره باندې بحث کوو چې حجره څه شی ده. د حجرې کلمه عربي کلمه ده. حجرې ته په پښتو کې د ژوند کا کلمه استعمالیږي. په پښتو کې ورته د ژوند کا کلمه استعمالیږي. په لاتیني ژبه کې ورته د سل کلمه استعمالیږي. سل د لومړي ځل لپاره د ژوندیو موجوداتو د جوړښت واحد چې حجره ده، د یوه عالم چې نوم یې رابرت هوک و، رابرت هوک نومېده، وکولی شول چې په 1565 میلادي کال کې د ژوندیو موجوداتو د جوړښت واحد حجره وبینه. د عالم د حجرې د لیدلو هغه طرز العمل داسې و چې د یو ډول سپک لرګی چې د کاټ په نامه سره یادیږي راواخیسته، د مایکروسکوپ لاندې یې کړه. ویې لیدل چې په دې کې یو شمېر کوچنۍ خلیګاوې وجود لري. دا خلیګاوې چې کوچنۍ خلیګاوې داخلي محتویات یې له لاسه ورکړي وو چې په حقیقت کې حجرات وو، د ته د سل نوم ورکړه، د سل کلمه یې ورته استعمال کړه، ځکه چې سل د لاتیني ژبې د سلا له کلمې نه اخیستل شوې ده. او سلا لغتاً معنا یې داسې ده چې دا د منځخالي پازا معنا لري، د منځخالي پازا معنا لري، منځخالي پازا. وبخښئ، د منځخالي پازا معنا لري. دا معنا کله چې د کارت په لرګي کې کوچنۍ خلیګاوې ولیدې، داخلي محتویات یې له لاسه ورکړي وو، یوازې خلیګاوې، دا خلیګاوې د سل په نامه سره یادې کړې چې په لاتیني ژبه کې دا د سلا د کلمې نه اخیستل شوه، معنا یې منځخالي پازا، ځکه منځ چې و هغه خلي و. اوس هم ورته دغه د سل کلمه استعمالیږي. که څه هم اوس حجراتو داخلي محتویات وجود لري، هغه وخت کې کله چې د کارت په لرګي کې رابرت هوک دغه لیدلې وه، هغه په حقیقت کې مړه حجرات وو، داخلي محتویات یې له لاسه ورکړي وو. نو اوس د همدا کلمه ورته استعمالیږي، که څه هم د حجراتو داخلي محتویات وجود لري، دا چې هغه مړه حجرات وو، په همدې اساس باندې ورته دا کلمه استعمال کړي وه. وروسته د دریو عالمانو په واسطه باندې چې دغه درې عالمان چو میتیوس
شلایدن دویم رولد رودولف او دریم چې وو هغه تیودر شوان په نامه سره وو تیودر شوان د دریو عالمانو وروسته د وخت په تیریدو سره ژوندي حجرات کشف کړل چاهیې نباتي حجره نباتي انساج چاهیې حیواني انساج کشف کړل او په نتیجه کې معلومه شوله چې ټولو ژوندیو موجوداتو جوړښت هغه له حجرې څخه شوی دی حجره د ژوندیو موجوداتو د جوړښت تکاثر او د هغوی د اساسي واحد وګڼل شو نو د حجرې تعریف په لاس باندې راغی حجره څه شی ده د ژوندیو موجوداتو جوړښتیز جوړښتیز وظیفوي او تکثري واحد دی د ټولو ژوندیو موجوداتو جوړښت له حجرې نه شوی دی لکه څه ډول چې د یو دیوال د جوړښت واحد خښته ده داسې د یو ژوندي موجود د جوړښت واحد حجره ده د ټولو ژوندیو موجوداتو چې څومره حیاتي فعالیتونه چې وړاندې ما نومونه یاد کړل د هغوی ټول وظایف چې دي هغه د حجرې د فعالیت یا د حجرې له دندو مکلفیتونو څخه شمیرل کیږي د ټولو ژوندیو موجوداتو د ډیرښت د هم د حجرې له دندو او مسؤلیتونو څخه دی یا حجره ده چې د تکثر پر وخت په تکثر کې ونډه اخلي راځو دې نه وروسته موږ د مایکروسکوپ موضوع ته مایکروسکوپ موضوع ته راځو دا چې حجره د لومړي ځل لپاره د رابطو په وسیله باندې ولیدل شوه دا د څه په چا په وسیله باندې د رابطو په وسیله باندې خو رابطو د څه شي نه استفاده وکړل چې حجره وویني له مایکروسکوپ نه راځئ چې لومړی د مایکروسکوپ په کلمه باندې خبرې وکړو دا د مایکروسکوپ کلمه دا یوه یوناني کلمه ده د مایکروس او د سکوف نه اخیستل شوې ده چې سکوف د سکوفیان نه مایکروس څه معنا لري د لیدلو معنا بخیر د کوچني معنا لري مایکروس د کوچني معنا لري سکوفیان د لیدلو معنا لري خلاصه دا شوله چې مایکروسکوپ هغه آله ده چې د کوچنیو ذره‌بینی موجوداتو د لیدلو لپاره استعمالیږي کوم چې په عادي سترګو باندې د لیدلو وړ نه دي مایکروسکوپ چې ده د لومړي ځل لپاره د دوو هالنډي عالمانو په وسیله باندې چې یوې جوهان نومېده او بل یې د ذکر یا جانسن په نامه سره وو دوی د ښیښو په توګلو سره وکولی شول چې داسې یوه اله منځته راوړي چې کوچني شیان پرې غټ ښکاره شي د لومړي ځل لپاره په 1590 کال کې دغه مایکروسکوپ چې دی هغه مخترع شو اختراع شو منځته راوړل شو اوس تایف اپ مایکروسکوپ ته راځو د مایکروسکوپ ډولونو ته مایکروسکوپ کوم ډولونه لري تایف اپ
تعفف مايكرو سكوب مايكروسكوب چې هغه ډیر ډولونه لري یو وبخی په د دې وام سنف یا د خوانزي د مزامینو اړوند یا د هغه مطابق درې ډولونه موږ ذکر کوو. اول سیمپل مایکروسکوپ یا ورته ساده مایکروسکوپ هم ویل کیږي. دویم ډول د مایکروسکوپ چې دی هغې ته کمپاوند مایکروسکوپ مرکب مایکروسکوپ. دریم ډول د مایکروسکوپ هغې ته د الکترون مایکروسکوپ ویل کیږي. راځو لومړی د سیمپل مایکروسکوپ خصوصیات ذکر کوو. ساده مایکروسکوپ یا سیمپل مایکروسکوپ هغه لسی عدسیا ده چې معمولا سات جوړونکي یا سات سازان ترې کار اخلي. یو جسم د خپل عادي حالت نه موږ ته د لسو نه نیولې تر پنځلسو ځلو پورې غټ ښکاره کوي. دویم دغه دی د دې لپاره چې تاسو یې وپېژنئ همدغه لسی عدسیا ده چې دغه خپل جسم له خپل عادي حالت نه د لسو نه نیولې تر پنځلس ځلو پورې غټ موږ ته ښکاره کوي. معمولا دا ډول عدسیې یا دا ډول مایکروسکوپونه هغه د سات جوړونکو سره ورسره وي هغه ترې استفاده کوي. دویم کمپاوند مایکروسکوپ یا مرکب مایکروسکوپ نومېږي. دا هغه مایکروسکوپونه دي چې معمولا دوه د سترګو عدسیې لري، یوه یا څو د شي عدسیې لري، او یو جسم له خپل عادي حالت نه هغه د زرو نه نیولې تر دوه زرو پورې غټ ښکاره کوي. که یو جسم وي له خپل عادي حالت نه تر دوه زرو پورې به دغه جسم موږ ته غټ ښکاره کولی شي. الکترون مخکې له دې چې د الکترون مایکروسکوپ ته ورشو لومړی باید موږ کمپاوند مایکروسکوپ یا ساده مایکروسکوپ وپېژنو. دوستان دې ته د کمپاوند مایکروسکوپ ویل کیږي. دا مایکروسکوپ د سترګو عدسیا، ځینې مایکروسکوپونه دوه سترګیز دي او ځینې یو سترګیز مایکروسکوپونه دي چې دا د یوې سترګې لرونکی دی. په لویه کې دا مایکروسکوپ له دریو برخو نه متشکل شوی دی. لومړی جسمي نلکه یا ټیوب، دویمه برخه هغه د بازو یا د آرم برخه ده، دریمه برخه یې پایه ده، قاعده چې د دې په وسیله باندې مایکروسکوپ په میز باندې محکم ستل کیږي. دوهم د آرم یا بازو برخه دوه مسؤلیتونه لري، یو دا چې د جسمي نلکې او د پایې ترمنځ ارتباط قیم کړی، له بلې خوا د مایکروسکوپ په وړلو او راوړلو کې له دې آرم یا بازو څخه استفاده کیږي. دریمه برخه جسمي نلکه یا ټیوب دی چې دا په پاس سر کې د سترګو عدسیا یا اکولر او په لاندینی برخه کې د شي عدسیې یا ابجکتیف دلته استعمال شوی دی، نصب شوی دی. درنو زده کوونکو د سترګو عدسیا مختلفې قواوې لري. مثلا دلته په د عدسیا کې لیکل شوی دی، دلته لیکل شوی که تاسو وینئ په دې باندې لیکل شوی پنځه اکس. که چیرته موږ غواړو چې د یو جسم ووینو، که چیرته مو دغه عدسیا په دغې اکولر برخه کې نصب کړله او دغه برخه دغه عدسیا چې د شي عدسیا ده ابجکتیف دامو پنځه څلوېښت اکس استعمال کړه
او دا 15 اکس استعمال کا په داسې حالت کې چې مونږ یو جسم وینو 15 څلوېخت ضربې ضربې 15 دا په دې کې ضربو څومره چې شمېر راته په هماغه اندازه به مونږ ته هغه جسم له خپل عادي حالت نه غټ ښایي. که چېرته مو دغه عدسیه ورتهنه مخامخ کړله، مثلا دا 15 اکس قوه ده د سترګو او دا د 10 اکس قوه ده. اوس کله چې جسم دلته سلایډ باندې ایښودل شوی وي او مونږ یې ګورو 15 ضرب 10 15 ضرب 10 50 پنځه وره لس 50 کېږي. دغه جسم چې په سلایډ باندې ایښودل شوی دی مونږ به یې له خپل عادي حالت څخه 50 ځله غټ وینو. بل رزوم دغې ته ګرځنده تبی ویل کېږي. په دې کې د ابجکټیفونه یا د سترګو عدسی چې دي هغه نصب شوي دي. بل اوبخی د سترګو نه بلکې د شي عدسی نصب شوي دي، ابجکټیفونه دي. دې ته سټیج ویل کېږي. دغه توره برخه دي د مایکروسکوپ سټیج ده او دا د سلایډ د مضبوط یا محکم ساتلو لپاره استعمالیږي. او همدا ډول د هم د دې سټیج په لاندینۍ برخه کې یوه پرده وجود لري چې د ډیافراګم د پردې په نامه سره یادیږي. دا ډیافراګم پرده معمولا د رڼا د زیاتولو او د کمولو لپاره استعمالیږي. کله چې مونږ غواړو چې رڼا زیاته کړو کولی شو چې پرده لږ څه پراخه کړو. کله چې غواړو چې رڼا تته کړو نو کولی شو پرده راسره منقبیزه کړو. دغې ته څه ویل کېږي؟ ګیرا ویل کېږي. دا ګیرا کولی شي مونږ ته سلایډ راونیسي تر څو د غورځېدو یا د خورېدو مخنیوی شوی وي. دې ته لوی پیچونه ویل کېږي چې د جسمي نل کې د وړلو او راوړلو لپاره استعمالیږي. دې ته کوچني پیچونه ویل کېږي چې د جسم د واضح ښودلو لپاره په مناسبو موقعو باندې تشریح کېږي یا ښودل کېږي. بله برخه یې هغه د الکترون مایکروسکوپ ده. الکترون مایکروسکوپ دا د په دې کې د الکترون څخه کار اخیستل کېږي. یو جسم د خپل عادي حالت نه مونږ ته 2,50,000 ځله یو جسم غټ ښایي. یعنی دا داسې یو مایکروسکوپ دی چې نسبت سیمپل مایکروسکوپ ته، نسبت کمپاونډ مایکروسکوپ ته د لیدلو قوت یې زیات دی. ان تر 2,500,000 ځله پورې یو جسم مونږ ته له خپل عادي حالت څخه غټ ښایي. معمولا وایروسونه هغه د دغې سیمپل او د دغې کمپاونډ مایکروسکوپ په واسطه باندې نه لیدل کېږي ځکه چې جسامت یې بیخي کم دی. نو په همدې اساس باندې د وایروسونو د لیدلو لپاره د الکترون مایکروسکوپ څخه استفاده کیږي ځکه الکترون مایکروسکوپ دی چې د جذب او بخې د لیدلو قوت یې زیات دی. نو په همدې اساس باندې د دې مایکروسکوپونو څخه کار اخیستل کیږي. دوستانو دا زمونږ د نن ورځې درس چې تاسو را سره واورېده. تر بیا به چې دیوی بلی نوې موضوع سره راځو تر هغې معلومه شه. ښه وختونه ولرئ.